متحده عربی امارات ته د ولسمشر اشرف غنی د سفر ښکاره بڼه دغه هیواد سره د ستراتیژیکو همکاریو د سند لاسلیک کول خو د پردې تر شا په دوبۍ کې د طالبانو د سیاسي دفتر پرانیستل د افغانستان او عربي متحده امارات ترمنځ د ستراتیژیکو همکاریو موافقتنامه د ولسمشر اشرف غنی او ولیعهد شیخ راشد په حضور کې په بهرنیو اړیکو کې د امارات وزیر انور بن محمد قرقاش او د افغانستان د ملي امنیت سلاحکار انیف اتمر لاسلیک کړ. د افغانستان او متحده عربي اماراتو د ستراتیژیکو همکاریو د تړون له مخې به اوس د افغانستان وزارتونه وکولی شي چې په مختلفو برخو کې د متحده عربي اماراتو حکومت ته پروژې وړاندې کړي او د هغوی مرستې ترلاسه کړي. د دې موافقتنامې په اساس به متحده عربي امارات په اقتصادي، سیاسي، امنیتي او فرهنګي برخو کې له افغانستان سره همکاري کوي، خو له متحده عربي اماراتو سره د ستراتیژیکو همکاریو د موافقتنامې لاسلیک کولو تر څنګ ویل کېږي چې طالبان لپاره په دوبۍ کې نوی دفتر پرانیستل کېږي. په دې سره به د قطر دفتر وتړل شي او د طالبان لخوا د سولې خبرې اترې به له همدې دفتره تنظیمیږي. ویل کېږي چې 15 جمعه یو هیوادونه امریکا، پاکستان، چین، سعودي عربستان، افغانستان او طالبان هم په دوبۍ کې د طالبانو د دې دفتر پر پرانیستو سلا شوي. له کوټې، پېښور، افغانستان څخه یو شمېر طالب مشران هم له وړاندې متحده عربي اماراتو ته رسېدلي دي. د انګېرنو له مخې د قطر په پرتله په دوبۍ کې د طالبانو په سیاسي مذاکراتو کې به د پاکستان لاسوهنه کمه وي او د طالبانو لپاره به د قطر په بنسټ متحده عربي اماراتو دفتر انتقالېدل فرق دا وي چې اکثره مهم طالبان په متحده اماراتو کې په تجارتي روزګار بوخت دي چې کولی شي د طالبانو د ټولو ډلو اکثر استازی لیوالتیا پیدا کړي. ولسمشر غنی په یو رسمي دوه ورځني سفر متحده اماراتو ته ولاړ، څو طالبانو ته د نوي دفتر پرانیستو په اړه د دې هیواد له مشرانو سره وګوري. په دوبۍ کې د طالبانو لپاره د نوي دفتر په پرانیستو سره به د قطر جنجالي دفتر وتړل شي او د طالبانو له اړخه د سولې ځنډیدلې مذاکرات به بیا پیل شي. له کوټې، پېښور او افغانستان څخه یو شمېر طالب مشران له وړاندې متحده عربي اماراتو رسېدلي دي او په دغو کسانو کې ویل کېږي چې مولوي عبدالسلام ضعیف هم شتون لري. سلام، وخت په خیر. زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې د دې بحث لپاره راسره میلمانه دي د ولس جرګې د نړیوالو اړیکو د کمیسون غړی انجینر زکریا، د عربي هیوادونو د چارو کارپو محمد ناطقي او د اسلامي ګوند د رهبري شورا غړی ښاغلی عبدالجبار شلګري. تاسو ټول سړي مشه بس په خیر راغله. نو تاسو څه دراغاز به شوبم ای کې افغانستان موافقتنامه همکاری ها میان افغانستان او امارات متحده عربی به امضا رسیده. در بخش های مختلف گفته شده که باید همکاری صورت بگیره. چقدر نقش داشته می تواند امارات در افغانستان بخصوص در بخش امنیت، پروسه سیاسی و غیره؟ سلام خدمت بینندگان عزیز. همونطور که شما اشاره کردید، طبیعتا امارات متحده یکی از کشورهای بسیار ثروتمند حاشیه خلیج فارس است و نقش اساسی در مسائل افغانستان داره. و چهار پنج تا نکته مهم در مذاکرات رئیس جمهور افغانستان با مقامات قطری مطرح است که چهار تا مسئله از او رسانه‌ای هستند و یک مسئله دیگه که بسیار بسیار مهم است که مسئله مذاکره و گفتگو و انتقال دفتر طالبان از قطر به امارات، اینا مسائل است که البته زیاد رسانه‌ای نشدن، ولی خب یکی از موضوعات جدی همین مسئله مذاکرات و مسئله گفتگو با طالبان و نقش طالبان در مسئله صلح و همینطور نقش امارات در مسئله صلح و همکاری‌های کشورهای منطقه و اینکه رئیس جمهور هم گفتن که ما برای صلح حاضر هستیم، هر گونه فداکاری رو داشته باشیم و حتی حاضریم از سر خود بگذاریم تا صلح در افغانستان تأمین شود. بنابراین مسئله صلح ما چی بخواهیم نخواهیم یکی از جدیترین و عمدترین مسائلی بوده که در مذاکرات طرفین در اونجا مطرح شده که بعد جزئیات چه مقدار شما اشاره کردید. مسئله دومی که در اینجا گفتم سه چهار تا مسئله است. مسئله دوم که باز بسیار بسیار مهم هست، مسئله همین پیمان استراتژیک هست که بین افغانستان و بین امارات امضا میشه و امضا شد و دو تا پیمان در واقع تهیه شدن، یکی را رئیس جمهور امضا کردن و یکی هم آقای حنیف اتمر از طرف افغانستان و از طرف از اونام
آقای قرقاش امضا کردن و این مسئله بسیار بسیار مهمه. محتوای این موافقتنامه ها همونطور که شما اشاره کردید مسائل اقتصادی هست، مسائل بازرگانی هست، مسائل سیاسی هست، مسائل فرهنگی هست، عرصه های مختلف و متفاوتی در این موافقتنامه آمده. یکی از مسائلی که بسیار بسیار جالب است و خوب هم هست او مسئله اشتغال نیروهای افغانستان یا کارگران افغانستان در امارات متحده هستند که اینم یکی از مسائل مهمی هستند که آمدن، مسائل بازرگانی و مسائل سرمایه گذاری. اینا موضوعات خیلی جدی هستن که در این موافقتنامه در اینجا مطرح شدن آمدن. حالا سوالی که داشتیم، یک چیزی که در این موافقتنامه به اشاره شده که در بخش فرهنگی امارات متحده افغانستان هم کاری میکنه، در بخش فرهنگی چگونه همکاری کرده میتواند؟ ببینید در بخش فرهنگی نوعی همکاری با این تعریف مشخص و متفاوتی میتونه داشته باشه. همکاری فرهنگی در بین دو تا کشور طبیعتاً شامل موضوعات گوناگون میشه و جمله مسائلی که بسیار مهمه در عرصه فرهنگی هم مسئله بورس ها هست و مسئله محصلین هست و مسائل تبادله استاد هست، مسائل همکاری با دانشگاه های پوهنتون های افغانستان هست و اینا در واقع عرصه های فرهنگی بسیار شناخته شده و تعریف شده هستند. و اگر اونا این کار رو بکنن که سالانه یک مقدار از محصلین افغانستان رو به عنوان بورس بپذیره، خب این کار خیلی مهمه. البته در عرصه های دیگر هم اونا میتونه همکاری بکنه، در عرصه های مسائل دینی و اینها، مثلا در قبال مسائل مساجد، مسائل مراکز فرهنگی، اینا هم مسائلی هستند که شما میبینید عربستان سعودی این کار در افغانستان کردن. طبیعتا امارات هم میتونه در این عرصه ها، مثلا در عرصه های دینی و در عرصه های چیز در این قسمت هم همکاری بکنه. ولی به صورت مشخص که شما پرسیدید که نحوه تعریف همکاری افغانستان با امارات متحده چی هست، ما در سطح مناسبات رسمی دو کشور همینا رو میفهمیم که کشورها با همدیگر متعهد میشه و مخصوصا کشورهایی که با افغانستان روابط فرهنگی دارن، یکی از تعهدات عمدهش همی هستن که در بخش پذیرش محصل و دانشجو و اینا اونا همکاری بکنه، بورسیه بده و یک بخشی از و همونطور در عرصه های در مسئله دانشگاه ها و پانتان ها و اینا این همکاری ها رو اونا میتونه. مسئله فرهنگی همین تعریفی که من خدمت شما عرض کردم. تشکر، انشاءالله برمیگردم روی موضوعات دیگه صحبت میکنم. شلگری صاحب که د دې سفر هغه بل اړخ تر راشو چې د طالبانو لپاره د دفتر پرانستل دی په دوبی کې، ویل کېږي چې د قطر دفتر به وتړل شي او په دوبی کې به د دوی لپاره دفتر پرانستل شي چې 500 نورو هیوادونو چې د افغانستان په قضیه کې اوس دخیل دي یا د سولې په پروسه کې غواړي چې دخیل اوسي، دوی هم موافقه کړې ده. طالبان هم ویل کېږي چې صلاح شوي دي د دې دفتر پرانستلو لپاره. څومره تاثیر درلودلی شي یا فکر کوئ چې په دوبی کې به د دوی لپاره دفتر پرانستل د سولې په پروسه کې پرمختګ رامنځته کړي واقعا نتیجه به ولري؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نه مخکې نه تاسو ته راسره محترمو د میز ګډونوالو او د تلویزیون لیدونکو اورېدونکو ته خپل سلامونه او نیکهلي وایم. ګورئ، دوبی یو له هغو ممالکو څخه داسې رښتیا هم په تیر کې د کلس طالبانو نظام دلته وو، په افغانستان کې هغوی ورسره ډېرې نږدې اړیکې درلودې، هغوی نظام یې په رسمیت باندې پېژندلی وو. او کله چې بیا د هغوی نظام هم ختم شوی د تېرو دیارلسو کلو کې د طالبانو مشرانو لکه څنګه ستا ورته اشاره وکړه، په ډېر خلاص لاس باندې هلته مصروفیتونه درلودل، حتی وصل تجارت لري، سرمایه لري، په کار باندې بوخت دي. یو خو د هغوی دپاره ډېره اسانه ده، تر بل هر ځای د هغوی تګ راتګ، د هغوی تماس او ضمناً د افغانستان د حکومت تماس الاماراتو سره. ګورئ، د قطر په دفتر باندې ډېر جنجالونه رامخته شول. یو خو په هغو باندې شک او شبهه دا وه چې هغوی کې ځینې هغه هېوادونه د دغه دفتر تر شا ولاړ دي او د هغوی په تمویل کې هغوی لاس لري چې هغوی اصلا نه غواړي په افغانستان کې هغه سوله چې د افغانانو په نپه یې یا د افغانستان د ولس یې غواړي هغه سوله رامنځته کړي، هغه شرایط په قطر کې نه وو مساعد. له بلې خوا نور هم هلته انتقادات موجود ول. د اماراتو دولت چې لکه مخکې مرز وکړ، یو پخپله د طالبانو سره مخکنۍ ښې اړیکې لري، بل په واقعي معنا باندې په همدغه سفر کې هم هغې ډېر زیات لیواله و. د افغانستان صلح که څه هم هغوی موږ سره مشترک سرحد نه لري، زموږ نږدې همسایه نه ده، خو څومره زه معلومات لرم د هغوی لیوالتیا په دې کې ډېره زیاته ول. او په افغانستان کې صلح
یو له هغو زمینو څخه بلله چې که چېرې په افغانستان کې جنګ ختم سي صلح رامنځته سي د دغه ستراتیژیک تړون په نتیجه کې به هغوی دلته زیات کومکونه وکړی سي او داسې تر اوسه دا روابط ډېر ګرم نه ولو تر اوسه ټول عربي ممالکو متاسفانه اسلامي ممالکو سره د افغانستان د تیر نظام زموږ په سیاست کې متاسفانه دغه یو اشتباه وسي خصوصا د عربي ممالکو سره ډېر روابط نږدې نه ولو اوس کېدلی سي د دغو تړون نه مخکې که چېرې صلح راځي خپله د عربي متحده امارات هم دې ته لیواله دي او په دې کې د یو مخلصانه همکاري وعده ورکړې ده. بل شلګری صاحب ځینې کسان په دې اند دي چې په دوبۍ کې دفتر د قطر په نسبت باندې د دې لپاره ښه دی چې دلته به د پاکستان او امریکا نفوذ کم وي. اما زما سوال دا دی چې تاسو هم فکر کوئ چې په داسې ځای کې باید د طالبانو لپاره دفتر پرانیستل شي چې پاکستان او امریکا کم نفوذ ولري؟ ګورې په ما خپل توازی و نول په قطر کې یو اعتراض هم دا و چې قطر هغه هېواد دی چې هلته امریکا پرې باندې زیات نفوذ لري. د هغوی هلته قوي اډې دي په خلیج کې تر ټولو زیات قوي حضور د امریکا په قطر کې ده او دغه یو اعتراض ولو هلته هم موجود ولو داسې تر اوسه خو لکه مخکې ناطقي صاحب هم اشاره ورته وکړه یعنې ډېر دغو جزئیاتو باندې بحث نه ده سوی او دا ډېره واضح سوې نه ده چې دا خبره سل په سل کې یقیني ده چې قطر دفتر تړل کېږي او په دوبۍ کې واقعا طالبانو دپاره دفتر اوسمونږ هم په دې باندې بحث کوو که چېرې دا کار وشي یا شوی وي په دې ډول لکه ما چې مخکې درته وویل یعنې دې دپاره پوغ د قطر د دفتر په نسبت دپاره کېدلی سي دلته ښه زمینه په دوبۍ کې د سولې د واقعي سولې یو بل سوال دی شلګري صاحب پخواني ولسمشر هم دا خبره کوله چې په افغانستان کې د سولې کلي امریکا او پاکستان سره دی که چیرې خبره په دې ډول باندې وي دا دواړه هېوادونه نقش لري نو بیا موږ څنګه ویلی شو چې داسې ځای کې د طالبانو لپاره دفتر ښه دی چې د دوی نفوذ کم وي که د دوی نفوذ کم وي بیا فکر نه کوئ چې خبرې شاید نتیجه ورنه کړي دا خبره خو ما بار بار کړې ده چې په افغانستان کې چې پاکستان ونه غواړي صلح راسي زما په نظر باندې ډېره مشکله ده دا پاکستان داسې کولی سي په واقعي معنا که په افغانستان کې د صلح په راتلو کې د زړه له اخلاص کومک وکوي خو زما په نظر باندې اوس هغه شرایط بدل سوي دي هم په سیمه کې په دې منطقه کې هغه شرایط بدل سوي دي د پاکستان نظر هم د پاکستان د حکومت نظر البته دغه اقدامات چې په دو شپو کې کېږي هلته یا د پاکستان ولس ته کومو ستونزو سره مخامخ ده داسې اټکل کېږي چې اوس د پاکستان حکومت پاکستان خلک هم دې ته نتیجې ته رسېدلي دي دا خبرې خو هر وخت کولی سمو په افغانستان کې مداخله نه کوو په افغانستان کې صلح غواړو د افغانستان کې جنگ د پاکستان دپاره ناامني راولي په پاکستان کې جنگ همداسې د افغانستان په ګټه باندې نه ده خو دا زما په نظر باندې هغه تېرې پېښې چې پاکستان کې رامنځته سوې یعنې هغوی اوس دې ته نتیجې ته رسېدلي دي چې صلح په دې منطقه کې هم د دوی په ګټه ده هم د دې سیمې په ګټه باندې ده داسې اوس موږ او تاسې ګورو دغه د داعش خبرې رامنځته سوې دي او دا هم پاکستانیان تر بل هر چا اوس هغوی په دې سیمه کې ډېر د دې دپاره وارخطا دي چې که چېرې داعش دغه منطقې کې نفوذ کوي یا هغه څوک چې د هغې تر شا ولاړ دی پاکستان کې دغه فعالیتونه تصریح کېږي دا بیا د پاکستان دپاره د دغه حرکت مهار کول لکه موږ چې په اوس په عراق ګورو په سوریه کې ګورو په کومره تیزۍ سره چې هغوی پرمختګ وکړ پاکستان هم دا درکولی سي که واقعي په معنا باندې دغه ډله پاکستان ته راځي نو د هغوی دپاره بیا دا مشکله ده ډېره مننه کوم شلګري صاحب انشاءالله ګرځم نور موضوعات باندې بحث کوم انجینر صاحب یک موضوع که حالا دیده میشه که در گفتگو یا در مذاکرات صلح با طالبان اگر آغاز شد آهسته آهسته کشورهای زیاد دخیل میشه تا چندی قبل در قطر بود تنها موضوع پاکستان و امریکا بود حالا عربستان و سعودی نام چین گرفته میشه و تا گزارشات به نشر رسید که چند تن از سران طالبان چند روز پیش به مسکو سفر کردند که شاید چند روز بعد پای مسکو هم در مذاکرات دخیل شد دخیل شدن کشورها یکی پای هم دیگه در این مذاکرات ای به سود افغانستان تمام شده می تواند یا برعکس ای گره را دگام محکم تر می سازد بسم الله الرحمن الرحیم با عرض سلام به شما به آقای ناطقی و جناب شلگری صاحب و بیننده های تلویزیون طلوع به نظر من صلح یک پروسه مهمی است و تقریبا ارزش جهانی پیدا کرده چون جنگ با تروریسم منطقه‌ای نیست مختص به یک کشور نیست بلکه یک حادثه جهانی است تمام کشورهای دنیا به این باور هستند که باید در این جنگ و یا به خاطر ایجاد
صلح مشترکاً مساوی به خرج بدن. عرف شما که این حرکت هم در قسمت مقاومت و جنگ و هم در قسمت تطبیق راههای صلح‌آمیز هم ایده و نظریات در چین موجود است، هم در روسیه موجود است و هم در بین کشورهای عربی و هم در پاکستان و اروپا و مخصوصاً امریکا که تمام پالیسی های لازمه که بتانه این جنگ همگیر و جهانی را به یک شکلی ببرن. اگر این جنگ از راه صلح ببرن هم دستاورد است و اگر به صلح دستاوردشان متصور نباشه در پیکارای رویاروی بتانن این جنگ ببرن. البته ای که چرا امارات داوطلب شده به این کار، ده این کار امارات هم مفاد خود در نظر گرفته و هم خطر خوده. امارات عربی یا دبی که مرکزش است، مرکز تجارتیش است، بیشتر تلاش های شیست که در دنیا روابط تجارتی قائم کنه و روابط خود یا استراتژی کلان کلیش هانیست که با جامعه بین المللی روابط تجارتی خوبی داشته. پروسه که اگر طالبان در دبی دفتر باز میکنن مفاد امارات چیست و خطر برای امارات چی بوده میتواند؟ من میخواستم روی از این مسئله بیم. من بعقیده ما که تلاش امارات مخصوصا شیخ نشین امارات ریسک را به خود قبول میکنه، همیشه چیره تجارتی داشته بله امارات متحده و دنیا به این باور بوده که یکی از کشورهای بیطرف است، کشورهایی است که صرفا با معیارهای تجارتی با دنیا روابط دارن. اما مداخله امارات برای من قابل سوال است که چرا یک ریسک قبول کرده که دی پروسه خطرناک داخل شده و به سر رساندن این پروسه کار آسان نیست. مهار کردن تروریسم کار یک کشور کوچک مثل امارات نخواهد بود، اما اگر یک میزبان خاص باشه که تلاش های صلح را از منابع مختلف در اینجا میزبانی کنه، موضع‌گیری خودش که صرفا موضع‌گیری تجارتی است، بیشتر تمایلاتش یا علاقه یک جانبه به مسائل سیاسی پیدا نکنه، این خطرات هم احساس میکنم که به ضرر امارات تمام خواهد شد. قطر دیگه آخر خودش هم متمایل به این شده بله. که باید مرکز از قطر بیرون کنه، چون قطر از نظر جهانیان متهم شده، قطر عربستان سعودی که در پیدایش داعش نقش بازی کرده و هر مرکز بنیادگرایی ولو که با اهداف صلح هم باشه از دیده جهانیان به شک نگریسته میشه. اما برعکس فکر نمیکنید خود امریکا متهم به پیدایش و ایجاد گروه داعش میشه و تسوی بعض سیاسیون میگه شک نیست. خود امریکا شک نیست که استراتژی کلان امریکا و اسرائیلی بوده که باید در حوزه ایران نفوذ نکنه، باید حکومت بشار الاسد سقوط کنه، باید حکومت شیعه مذهب در عراق جای خود به سنی ها تعویض کنه و در این راستا ترکیه، قطر، عربستان سعودی و امریکا در یک پروژه مشترک کار کردن که گروپای مذهبی تندروه، گروه داعش، بقایای القاعده عراق و گروه النصره سوریه را انسجام بدن تا حکومت بشار الاسد از اجراسب شما قدر به باز شدن دفتر طالبان در دبی خوشبین نیستین که شاید خطرات زیر احساس میکنم. همین موقعیت اقتصادی خوبی که امارات داره در این بازی سیاسی به ضررش تمام شود، چون بسیاری جای دیگه این تجربه کردن بله. که جنگ با توریسم یک بحران جهانی است. طالب نماینده کل توریسم بین المللی نیست، طالب بین خود یک تشکیل منسجم نداره، گروپای یعنی تشکیلات تک گروپی است که تحت یک زعامت واحد قرار نداره. با اینا در قرارداد مصالحه رفتن نتایج آنچنان خوب نخواهد بود، اما پیامد ریسک برای یک کشور مثل امارات خیلی موجود است. اما اگر امارات در با افغانستان مراودات خود در سایه یک استراتژی همکاری که امضا کرد ادامه به تو بیشتر در بخشای اقتصادی باشه، در بخشای فرهنگی باشه، در بخشای اصلاحات اداره افغانستان باشه که ادارات افغانستان تعریف میخوایم ریفورم کنم، فساد از بین ببرم، به افغانستان کمک برسانیم در جهت ترینینگ و تمرین دادن کارمندای دولتی افغانستان،
مخصوصا که تعهد کرده که 200 میلیون دلار در جهت ایجاد بنادر مدرن افغانستان کار میکنه. اگر در این ساعت اهداف امارات باشه و این قراردادی که دو بخش امضا کرده، ما مو پشت بسیار امیدوار هستیم، قدم بسیار مثبت خوبی بوده و از امارات عربی ماویر بیشتر توقع داریم تا اینکه در یک پروسه بغرنج سیاسی داخل شه و فکر نکنم کامیاب باشه. تشکر نیست ان شاء الله برمیگردم روی موضوعات دیگه شام صحبت میکنم. زمان د خبروانی بل ملما د ولشیږي غړی خاغل نادر خان کټوازه سبم خبرونه تراغه سړی مش کټوازه سبم خیر ډیر بخانه اله کومه په دې باندې باسو کې ولسمشر اشرف غنی امارات ته سفر کړو، په دې سفر کې استراتیژیک همکاري او تړون لاسلیک کړ له امارات سره. دې ته څنګه استاد هم ملکی یا رپورټونه دي چې په دوبه کې به د طالبان لپاره دفتر پرانستل شي، د قطر دفتر به انتقال شي دوبه ته. څه فکر کوي که دا خبره واقعتا په همدې ډول باندې وي او دفتر پرانستل شي، څه تفاوت به ولري د طالبانو لپاره قطر او دوبۍ؟ مننه دي لویه بښونکي خدای په نامه تر هر څه مخکې زه تاسو د میز ډېرو درنو برخوالو او ټولو کتونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. د ما په نظر باندې د ولسمشر سفر اماراتو ته اقتصادي سیاسی او په اماراتو کې د اوسیدونکو افغانانو د ژوند یا هلته د کار د موندلو د کار د وجې د څرنګوالي په هکله باندې دغه درې اړخه یې درلودو. یو خو ستراتیژیک تړون وشو له اماراتو سره، دا خو هغه ظاهري اړخ لاسلیک شو، دا لاسلیک شو. بل امارات په اوسني وخت کې موږ تاسې پوهیږو چې هغه کولای شي چې په افغانستان کې په ځینو پروژو کې دلته سرمایه ګذاري وکوي او له افغانستان سره په اقتصادي برخه کې مرسته وکوي. مهمه خبره د انجینر صاحب نظر ته په احترام سره، د ما په نظر باندې دغه د قطر دفتر یو څه بدنامه سه او د قطر دفتر د افغانستان پخوانی حکومت بالکل هغه څه بایکاټ وکړو. دا که د محتوا له شکل نه وي، که د کیفیت په لحاظ نه وي، هغه د شکل له لحاظه یا د له یو ځایه تغییر ورکړو له قطر څخه اماراتو ته، نور به دومره تغییر نه وي پکې راغلی. زه فکر نه کوم چې زیات تغییر دي کې راغلی. داسې هلته په قطر باندې دغه تورونه دي چې داعش له قطره لاله سعودي عربه راوزېږېده، د داعش زېږېدل یا د داعش رامنځته کېدل هغه خو ډېر ژور یو پروګرام دی چې داعش څنګه پیدا سو، څنګه د دومره قدرت څښتن سو، دومره وسلې اصلي وسلې دی له کومه ترلاسه کړي. داسې ویل کېږي چې دوبۍ د دې لپاره ښه دی چې طالبان لاسرسي لري ورته کولی شي هلته تګ راتګ وکړي. هلته په دوبۍ کې یو نظر دام دی چې په دوبۍ کې د پخواني د طالب حکومت پخواني لوړپوړي چارواکي زیاتره په دوبۍ کې اوسي او په دوبۍ کې دی د تجارت کوي اوس، یعنی دوبۍ ته تګ راتګ او دوبۍ ته لاسرسی د طالبانو دغه ډېر ورته اسانه ده. داسې دوبۍ په افغانستان کې د سولې په راوستلو کې مهم رول لري. دوبۍ هغه دومره سیاسي تاثیر دوبۍ نه لري. دوبۍ مثلا کولای شي چې د یو میلمه پال په ډول باندې د مهر یعنی یوازې زمینه سازي وکړي، یوازې زمینه سازي ورته وکړي. بیا له زمینه سازي که دوبۍ چیرې په خپله په دغه کې دخیل شي، دوبۍ دا نه شي کولای. دوبۍ په دې باندې یعنی دومره توانمندي نه لري چې دوبۍ د افغانستان د مسلې په حال کې. آیا په طالبانو باندې امارات اثر رسوخ لري؟ بالکل یې لري. له دې چې انکار نشته چې په طالبانو باندې امارات اثر نه لري. په طالبانو باندې چې اثر لري، یعنی په خپله د طالبانو په شخصي ژوند باندې چې اثر لري، سعودي عرب او امارات ډېر زیات اثر ورباندې لري. اوس هم چې طالبان چې تمویلېدلو له نورې پټې لارې چې لارې لارې وي په ښکاره ډول باندې په سعودي عرب او له اماراتو څخه طالبانو ته پیسې راکړي. کټوازه صاحب، داسې ویل کېږي چې دوبۍ د دې لپاره ښه دی، ځینې دا استدلال کوي چې پاکستان به ډېر نفوذ ونه لري دوبۍ دفتر باندې. یو خبره دغسې کېدای شي چې تر قطر دوبۍ په دې باندې ښه ده چې په قطر باندې دفتر باندې د پاکستان پوز ډېر زیات وه او په دوبۍ باندې به دومره زیات نه وي. زما په نظر باندې چې طالبان که چېرته په خپله طالب
دی پاکستان له نفوذ څخه دی پاکستان له اثر ځان نه وباسي. هغه د یو هیواد په بدلون باندې دومره فرق نه کوي چې دفتر دی یا په دوبۍ کې وي یا دی په قطر کې وي یا دی په هر ځای کې وي. مهم هغه اشخاص دي، هغه څوک چې طالبان د خپلو استازو په ډول باندې هلته ورلیږي، که چېرته هغه اشخاص د پاکستان له نفوذه وتلي وي. او زه ډېر دې ته هیله من یم چې د پاکستان وروستۍ کړنې او پاکستان چې په خپل اساسي قانون کې تعدیل راوستل، هغه شل فقریزه یو قرارداد چې تصویب کړ، په هغه کې اوس طالبان په ځان باندې پوهېدلي وي. طالبان به اوس خپله باندې هڅه کوي چې طالبان د پاکستان له غیږې یا د پاکستان له چنګاله یا د پاکستان له قبضې خپل ځان ایسته ایسته راوباسي. په دې باندې زه پوهېږم، خو داسې تر څو پورې طالبان خپله نه وي راوتلي، دوبۍ او یا قطر یا کوم بل مملکت به دومره زیات جای تغییر به دومره فرق ونه کوي. مګر یو څه زه بیا مې یم چې امارات ټول او سعودي عرب په طالبانو باندې ډېر زیات تاثیر لري. د طالبانو ډېر لوړ پوړي چارواکي دي، د هغو مملکتو له لوړ پوړو چارواکو سره ډېرې نږدې اړیکې لري. مننه کوم، انشاءالله بیرته ګرځم. ناطقي صاحب، از رهبران یا قمندانان طالبان که نام گرفته میشه که شاید در دوبۍ باشن و دوبۍ رفت آمد کنن و او دفتر اگر باز میشه در دوبۍ اونجا حضور داشته باشن، اکثر نام کسانی گرفته میشود که در این آخر یا در طول 10 سال دخیل در جنگ افغانستان نبودن. مثلا ملا عبدالسلام ضعیف نامش گرفته میشه که از ابتدا در جنگ حضور نداشت، یا شمار طالبان دیگه که گفته میشن مصروف تجارت هستن در دوبۍ. این چقدر نقش یا چگونه نقش داشته میتونه در پروسه صلح؟ آیا این طالبانی که در 13 سال در جنگ نبودن، بالای طالبانی که عملا در جنگ هستن، تاثیر داشته میتواند؟ بسیار سوال مهم میکردین. ببین، طالبان الان در واقع دو تا ماهیت بسیار متفاوت را به خود میگیره. یک بخشی از طالبان ماهیت جنگی داره مطلقا، که اینها غیر از جنگ به هیچ چیز دیگه فکر نمیکنه، مثل شبکه حقانی و مجموعه های از این دست. و این بخشی از طالبان که ماهیت و هویت جنگی با خود دارن، اینها به هیچ وجه در مذاکرات صلح حاضر نمیشه. حتی اینا حاضر است که الان گروه گروه به داعش بپیونده. و دلیل مسئله این است که رهبران سنتی و کلان سنی از اینها متمایل است به مسئله صلح. و الان گزارشات و خبرهای ما داریم بر این که نسل جوانی از اینا کم کم فاصله میگیره و به این طرف ملحق میشه. پس بنابراین اینا بر اساس همون جوهر و ماهیت جنگی خود کار میکنه و هیچ گونه جایگاهی برای صلح اینا نمیتونه داشته باشه. هم آمریکا و هم پاکستان و هم حکومت افغانستان و شاید هم خیلی از کشورهای منطقه معتقد بشه بر اینکه این بخشی از طالبان اصلاح شدنی نیست، علاقه به صلح نداره. شما شبکه حقانی را به هیچ وجه نمیتونید بیارین در میز مذاکره بنشینید. و این مسئله چیه؟ بخش دوم از طالبان که تعریف و ماهیت به اصطلاح دیگری داره که طرفدار صلح و ایناست، که عمدتا محور از اینا شورای کویته و اینا باشه. این بخشی از طالبان که علاقمند به صلح هست، اینا فعلا مسائل صلح و مذاکرات در امارات ببخشین در امارات متحده یا در قطر یا در هر جای دیگر در کل کشورهای منطقه، وقتی مسئله صلح و مذاکره پیش می آید، طبیعتا نگاهشان به همین بخش میانه‌رو و معتدل و به اصطلاح سیاسی طالبان است. فکر نمی‌کنید که حرکات این گونه معلوم میشه که شاید امریکا، حکومت افغانستان یا پاکستان که متهم است به حمایت از طالبان، شاید تعدادی از سران طالبان را به نام مذاکرات صلح و یا هم گفتگوهای صلح وارد نظام یا حکومت افغانستان بسازد تا مشروعیت جنگ طالبان را به گونی از بین ببرد و بگوید صلح کرده؟ بسیار سوال خوبی کردین. پیامد این مسئله همی هست. ببینید، شما اگر موفق شوید یک بخش بزرگ از طالبان را که اینا بسیار تاثیرگذار است، که عرض کردم محور از اینا شورای کویته باید باشه و چهره های دیگری مثل آقای عبدالسلام ضعیف و آقای متوکل یا آقای معتصم و مجموعه های از عناصری که اینا رفت آمد داره در امارات، در قطر، در عربستان سعودی، مجموعه این کشور، مجموعه این چهره ها در یک حوزه، یعنی در این بخش به اصطلاح صلح طلب و طالبان مطرح میشه.
روی از این جهت وقتی که شما اینجا دو تا مسئله را از همدیگر متفاوت بحث بکنید، وقتی مقوله جنگ و مؤلفه جنگ هست با طالبان، دقیقاً اشاره است به همون بخش افراطی و به اصطلاح آشتیناپذیر از طالبان که جنگ است. و الان در شرایط فعلی خوشبختانه بگیم در واقع همه کشورها نسبت به این قضیه یک دید واحد پیدا کرده، کشورهای منطقه و فرامنطقه، که این مجموعه از طالبان قابل گفتگو و مذاکره نیستند، بنابراین باید به اینا نشان داده شود که اینها چیز است. و اونا هم البته تصمیم خود گرفتند و اونا هم تصمیم خود گرفتن اون بخشش که بیتونه در این با همین پرچم سفید کار بکنه خود می جنگه، یک بخش دیگهش هم رفت زیر پرچم سیاه در آمدن به نام داعش، اونا هم البته کار خود میکنن. روی از این جهت مسئله مذاکره و گفتگو با طالبان هرگز با این بخش مطرح نیست. نگاهی که وقتی ما مسئله صلح مطرح میکنیم باید به این بخش نگاه بکنیم، به این بخشی که علاقمند است به این که صلح شود. برامی اساس است که شما نام گرفتین، نام ملا ضعیف، متوکل، آقا معتصم و چهره های دیگری از این قبیل که اینا رفت آمد هست در امارات، در قطر، در عربستان سعودی و حتی در مسکو هم برای امکان در چین هم رفتن. این مجموعه از طلبه های مثلا مولای حنیف، ملا محمد حنیف در چین رفت در رأس یک هیئت در حدود دو ماه پیش که شما بحثایش رو داشتید. این وقتی مسئله مذاکره و صلح نامه دقیقاً همین بخش از اینا رو در نظر میگیره، بعد پیامدش هم است. اگر شما موفق شوید این بخشی از اینها را بیارین شامل در حکومت بکنید که اینا نظام سیاسی را بپذیره و با حکومت افغانستان کار بکنه، در واقع یک گام خیلی بزرگی شما برای صلح برداشتید. اون بخش دیگر در واقع ایزوله کردید یا در انزوا کشاندین و خونسا کردید. این مسئله خیلی تاثیر داره. بنابراین یک مسئله، مسئله دومی که هست که شما روی از مسئله اشاره کردید، مسئله دفتر در قطر و امارات، فکر میکنم که دیگه اون فاز قبلی تغییر میکنه، یعنی اون رویه و اون کارهایی که در قطر میشد اینا و مجموعه او، اگر احیانا این بحث راست بشه که ما زیاد مطمئن نیستیم، چون عرض کردم که این بخش مستطیری از مسافرت باید باشه، یعنی بخش مخفی از سفر باشه که زیاد رسانه‌ای نشده. و اگر این مسئله باشه برمیگرده به همون مسائلی که خود قطر هم دقیقاً از اون مسئله خیلی صدمه دید، اعتبار و حیثیتش به طور کلی در مسئله افغانستان صدمه دید و اونا هم علاقمند است که دیگر به اصطلاح اون انگشتایش یک مرتبه که سوخته دیگر او رو پیش نکنه. یک سوال دیگر رو میخواستم مطرح کنم که اگر در دوبه واقعا بر طالبان دفتر باز شود و دفتر قطر بسته شود، گفتگو و مذاکره صورت بگیرد در این دفتر و تعداد از طالبان مذاکره کنند، صلح کنند، با حکومت افغانستان بپیوندند، قانون اساسی افغانستان بپذیرند، آیا این مذاکرات و این گفتگوها به معنی پایان جنگ در افغانستان خواهد بود یا نه؟ نه، به معنی پایان جنگ نیست، به خاطر از این مسئله که من خدمت شما عرض کردم که اینها الان کاملا به دو بخش متفاوت الان کار میکنن. ما پیشترم اشاره کردم این خبرات درست است، ما اطلاعاتی داریم برای این که بخش های از این طالبان الان پرچم ها را عوض کرده، پرچم سفید را در گوشه گذاشته و یک پرچم سیاه گرفته اینا و گفتن که ما به داعش میپیوندیم اینا. بنابراین این مذاکرات به نتیجه برسه، این به معنی پایان جنگ نیست، ولی به صورت جدی جنگ را و مبارزه را و جنگ طالبان را بسیار بسیار این بخش جنگ طلب را یک ضربه به یک ضربه فنی میکنه و ضربات خیلی مهم به اینا وارد میکنه و این مسئله بسیار خوب است. از این نقطه نظر من معتقد هستم که این گونه فعالیت ها بسیار بسیار مفید و ثمر بخش است و خوشبختانه حکومت افغانستان، حکومت وحدت ملی دقیقاً در راستای همین استراتژی کار میکنه و من فکر میکنم مردم افغانستان باید از این مسئله حمایت. تشکر. شلگری سپ اوس پول هات سیاهی لطیل پارادی د مذاکرات یا خبرو تر لپاره چې په افغانستان کې جګړه ختم شي، اما داس ویل کیږي چې کله چې په دوبی کې د دفتر خبره کیږي یو ډله طالبان چې یا په جنگ کې داخل نه ول یا هم فعلاً په طالبانو باندې به دومره نفوذ ونه لري، دوی سره د خبرو مسله راپورته کیږي. د دې ترڅنګ اقانی ډله چې ویل کیږي په جنگ کې ډیر نقش لري، د دې ترڅنګ حزب اسلامي د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ نه دوی څخه خبرې نه کیږي. که دوی په دې پروسه کې داخل نه شي او مشترک دفتر پرانستل شي، فکر نه کوم چې بیا به هم جګړه پاتې وي او ستونزه به واره نه وي په افغانستان کې. دقیقا خبره خو همداسې ده که چیرې ټول طالبان یا ټول هغه ډلې چې اوس صلح مخالفت کې دي د ټولو سره خبره ونیسي، یعنې ناامني یو ګروپ هم جوړولی شي، ناامني څو کسان هم جوړولی شي،
دا قطر سم کلا دفتر و دا اعتراضات موجود و سلطه وانسانا حالتا ده حزب اسلامی نمایندگی بکی نو ولی آقا سوک سی ده حزب اسلامی تروس مخالفت که ده نظام سره او دا استاسی او المخیم تاسی شهره وکر سی آقا کسان سی ده در لسکاله به جنگ که نو خواه آقای ده طالبان و الولپول چارواکی و لکن مولی سا زیب تاسی شهره وسوه زما په نظر باندې طالبانو پلیکو که هم دا مفکوره ډېره را پیدا سوې ده خصوصا هغه څوک چې مشران دي یا په راس کې دي لکه مخکې ناطقي صاحب دې ته اشاره وکړه هغوی اوس دې ته نتیجې ته رسېدلي دي د منطقې وضعیت د سیمې وضعیت دا اوس بدل سوی دی د جنګ په رابطه او په دې سیمه کې د جنګ په رابطه په سیمه کې د جنګ د دوام په رابطه د سولې په رابطه باندې ذهنتونه بدل سوي دي زما په نظر باندې زیات اوس د طالبانو په سپوپو کې مغه څوک دي سره پیدا سوي دي چې هغه د سولې ته متمایل دي او هغوی غواړي چې دغسې ویلارې خپل آینده د سیاسي تګلارې لارې وټاکي او په افغانستان کې نور جنګ ته خاتمه ورکړي. آیا فکر کوئ چې طالبان واقعا خپل حضور یا شتون یا خپل بقا نور نه ویني ځکه چې د داعش په نوم چې کومې اوازې دي چې یا ویل کېږي چې ځینې ډلې پیدا شوي دي چې حتی ویل کېږي په زوره د طالبانو بیرغ کوزوي د داعش بیرغ پورته کوي هغه جنګیالي که داعش ته تسلیمیږي داعش سره بیعت کوي ښه که نه له منځه وړل کېږي اوس طالبان بله لاره نه لري پرته له دې نه چې سوله وکړي. یعنې یو دغه اوازې او دغه تغیرات د طالبانو په سپوپو کې دوی په فکر او دوی په آینده باندې تاثیر کړی دی لکه تاسو ورته اشاره وکړه ګورئ د داعش ډلې د هغې مشر ملا محمد عمر مرتد وبلل نه دا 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 هغه حرکات دا بې تاثیره نه دي په دغو سپو په باندې طبیعي چې هغوی به تصمیم نیسي او د هغوی دپاره ښه تصمیم نیسي د افغانستان د خلکو غوښتنه له یوې خوا په څو کلونو کې هغه بهانې چې دوی ویل چې په افغانستان کې موږ جنګ د خارجي قواوو سره ده په افغانستان کې اوس دا شرایط رامنځته نور د افغانستان کې د امن مسؤلیتونه ټول د افغانستان د ملي اردو د خپلو امنیتي او دولتي قواوو په غاړه باندې سو دا بهانه منتفي سوله په افغانستان کې د دوی دپاره اوس وز دلته خارجان د جنگ په جبهه کې حضور نه لري او هغوی خپل حضور پر شکل چې دغه ورځ په ورځ په کمېدو ده دغه تقسیم اوقات له مخې چې هغوی ټاکلی ده په افغانستان کې به نور هغوی حضور ونه لري د دوی غوښتنه هم همدا وه چې که چیرې خارجان د افغانستان نه ووځي موږ پیل نن جګړه له هغوی سره کوو هغوی خپل ویل ته امریکا ویلي دي تېرو ورځو کې ویل چې نور موږ طالبان نه تعقیبوو د طالبانو سره د موږ جنګ خبره ختمه سوې ده دا بهانه هم له منځه تللې ده په پاکستان کې هم اوس دغه نوي تغیرات چې راغلي دي هغوی هم په دې لټه کې دي چې نور هغه مرکزونه چې تر اوسه پورې دوی په هر شکل باندې په هغوی باندې قانین وو خو دا ټولې دنیا ته افغانانو ته په هر شکل د کوټ شورا له چا نه پټوله دا ټولو ته دا معلومه ده چې د دې مراکز په کوم ځای کې دي ما په نظر باندې لکه مخکې ما عرض وکړ پاکستانیانو هم اوس دې نتیجې ته رسېدلي نور دغه مراکز له منځه کوم حرکات چې د افغانستان نوي حکومت پیل کړی دي یا غواړي چې په دوبۍ کې د دوی لپاره دفتر پرانستل شي یا هم په دې هڅه کې ده چې طالبانو سره په یو ډول باندې سوله وشي دا حرکات درست حرکات دي د افغانستان ټول خلک اولینه غوښتنه یې هغوی ډوډۍ نه غواړي خو امن غواړي اول امن غواړي بیا ډوډۍ غواړي دا افغانستان عملی لاره ده چې د افغانستان حکومت پیل کړی ده دا یو شروع ده یعنی دا یو شروع ده او دا ښه شروع بولو ښه پیلې بولو ګورئ د افغانستان مشر چین ته ولاړ د هغوی مهمه خبره د چین مشرانو سره په سیمه کې د سولې خبره وله هغوی کله امریکې سره خبره کړې ده د سولې خبره کړې ده همدغه خبره چې متحده عربي اماراتو ته ده هغسې په واضح معنا باندې په مجالسو سوې ده د سولې خبره او د هغوی همکاري په دې کې غوښتلې ده دا یوه شروع ده او دا زما په نظر باندې یو ښه پیل ده خدای دې وکړي چې دغه منتج په دغسې یو نتیجه سي بالاخره په افغانستان کې سوله راسي نه داسې په دیارلسو لو کې موږ د سولې شورا درلوده موږ د سولې چیغې والې د موږ حیاتونه بار بار ولاړو پاکستان ته ولاړو مګر موږ هغه نتیجه چې د سولې په رابطه مې هېڅ نتیجه نه لرو یو فیصد نتیجه نه لرو نه د سولې د شورا په نتیجه کې او نه هم د موږ د حکومت په لاسته راوړنې په دې 15 کاله د سولې په رابطه باندې کوم طالبان دې له جنګه یې لاس اخیستی دی موږ د طالبانو بندیان را خلاص کړو د امریکې د متحده ایالاتو سره په دې باندې د افغانستان روابط خړپړ سو د پاکستان سره حیاتونه ولاړو د بندیانو پر خلاصولو هغه طالب بندیان سره خوست هغه اوس چیرې دي آیا فرقی معنا هغه راغدو کوم ځای ګوانتانامونه راغلي دي د سولې په رابطه باندې هغوی څه وکړو د افغانستان حکومت کومه استفاده وکړي د هغوی نه هغه د پاکستان له زندانونو خلاص سو
د افغانستان کې د سولې پراتلو باندې څه کړي دي، کومه لاسته راوړنه لري؟ متاسفانه دا نه و، موږ به د نوي حکومت څخه هیله به هم دای چې هغه هغسې اقدامات سر ته ورسېږي چې بالاخره هغه ارزو چې د افغانستان د خلکو ارزو ده. ډېره مننه کوم شلګري صاحب، ډېره مننه کوم. اینجا صاحب یک موضوع دیگه گفته می شود که از نظر دیپلماتیک خوب است که یک کشور با تمام کشورهای جهان رابطه داشته باشه و سندهای استراتژیک داشته باشه در بخشهای مختلف، بخصوص افغانستان که نیازمند به همکاری است. حالا از طرف دیگه یک احراس وجود داره که افغانستان مبادا میدان جنگ نیابتی میان کشورها باشه. با هر کشور امضا کردن موافقتنامه های استراتژیک را چگونه ارزیابی میکنید؟ این به سود افغانستان تمام خواهد شد یا برعکس پای تمام کشورها را در افغانستان خواهد کشانید تا به گونه مداخله داشته باشند و این سند اونها را جواز بده به خاطر مداخله در افغانستان؟ در قسمت امضای معاهدات استراتژیک بعض کشورها اهداف کلیشان استراتژیک کلانشان توسعه اقتصادی نشان تشکیل میده. چین تال مداخلات نظامی و سیاسی در کشورها نداره، با او امضا کردن نزدیک شدن مشارکت های اقتصادی به نفع افغانستان است. امارات یک کشوری است که بیشتر در حرکت های اقتصادی جهانی نقش مهم بازی کرده، به عنوان یک مرکز یا گدام کالاهای دنیا نقش رشد دهنده اقتصاد دنیا را بازی کرده. پیمان بستن با امارات در ساحت اقتصادی و سیاسی حتی روابط فرهنگی به نفع مردم افغانستان است و همچنین امارات در این شرایط فعلی نمیخواهد که از فرمولی که فرمول اقتصادی را که چین در نظر داره در حوزه ایجاد میکنه که در او شامل است افغانستان، هندوستان، پاکستان، چین و آسیای میانه یک پارتنر یا یک شریک خوبه، این فرمول اقتصادی او زینه باشه. میخواهی که روابط خود از طریق افغانستان و از طریق دیگر کشورها حتی در پیمان شانگهای روابط خوب اقتصادی را امارات متحده ایجاد کنه. از جانب دیگر امارات متحده تهدید میشه از حرکت های اقتصادی که هندوستان و ایران در حوزه خلیج فارس آغاز کردن و میخواهند بندر چابهار مثل یک دبی رونق اقتصادی بتن و یک غول اقتصادی که هندوستان است، یعنی قدرت سیوم اقتصاد دنیا یا چهارم اگر بعد از برزیل بگیریم، اینا متمایل شدن که در خلیج فارس مثل دبی یک بندر اقتصادی ایجاد کنه. امارات متحد است که متحدین خوبی در منطقه داشته باشه. افغانستان لازم ظرفیت اقتصادی خود داشتن منابع مواد خام و همچنین ظرفیت ها پتانسیل سرمایه گذاری اگر صلح بیه جای بسیار خوب است. همان گونه که گفته میشه پاکستان از نفوذ هند در افغانستان حراس دارد و جنگ نیابتی میانی کشورها جریان داشت در طول چند سال و در آینده هم گفته می شود یا نوشته های مقالات نشته می شود در این مورد، آیا همان گونه از نفوذ زیاد امارات ایران حراس ندارد؟ امارات کشوری نیست که منافع ایران تهدید کنه در حوزه و آنچنان که ادعای پاکستان بر افغانستان میکنه که ما جنگ نیابتی اینده میکنیم ادعای غلط است. هیچ نوع اندیر ما در خاک خود تسلیح نکردیم که برای عساکر پاکستانی رو بزنه. تا امروز یک فردی اندیر ما ندیدیم که یک پایگاهی در افغانستان داشته باشه و یا ما پول بگیریم از هندوستان بریم جنگ کنیم. این سند نه دنیا داره نه پاکستان داره، اتهام محض است. اما هندوستان به ما کمک میکنه، هندوستان میفهمه که یک قسمت تحکیم صلح پایداری صلح مشروط میشه به ایجاد کار و انکشاف اقتصادی در یک کشور. افغانستان میتونه صلح را بیاره، دنیا کمک کنه برای یک شب برای یک هفته مثل که طالبان را کشید صلح در افغانستان بیاره. صلح چطور حفظ میکنی؟ صلح از خود مؤلفه‌ای داره که حفظ شود. یکی از مؤلفه‌های مهمش ایجاد کار است که باید ایجاد زمینهای کارسازی ایجاد شود. امارات هم به این باور و عقیده که افغانستان در پروسه صلح کمک میکنه، مشروط به ای که در ساعات اشتغال زایی ما را کمک کنه. چین میتونه افغانستان در پروسه صلح کمک کنه. پیش از اینکه طالبه بیشتر مطرح کنن باید چرخش‌های اقتصادی ما را فعال بسازن. حتی هندوستان با می باور امارات اما امارات در این بازی بازم میگم موقعیت خوب نداره. امارات کشوری نیست که در بازی‌های بغرنج بین المللی مخصوصا در جنگ با تروریسم نقش بازی کنه بتونه. هیچ هر پایگاهی که مرکز بتا بیفایده است، وقت ضایع کردن است. امارات نقش خوبی در پروسه صلح بازی شما فکر میکنید که از امارات که در قطر میتونست نقش بازی کند؟ قطر کشوری است که در حوزه خلیج فارس به حساب یک چی میگه رئیس نیروی جنگی و ضربتی منطقه است و یک جاندارم قدرت است، یک جاندارم توطئه است. چون بیشتر اما این گونه اینجا درست معلوم میشه که امارات یا دبی نمیخواد که نقش
بزرگ را بازی کنه، فقط منایس یک میزبان. اجازه میده که طالب دفتر داشته باشه و حکومت افغانستان، امریکا، پاکستان، چین حیاتش بتونن اونجا صحبت و مذاکره کنن با اینا. خب اگر تو اگر هدفش چی باشه که با این مذاکرات و پروسه رشد اقتصادی افغانستان تسریع کنه، کی بتونه به یک شیوه دیگه سلطه در افغانستان بیاره؟ وقتی مردم بیکار نباشه، طالب کس استخدام کرده نمیتونه. اگه با این دیدگاه خود حرکت میکنه امارات یا چین یا هندستان در افغانستان، نیت نیک است. اما اگر شما بگوید تروریست در پای میز صلح میری، در حکومت مشارکت میتی، دست جنگ در تاریخ بشریت تا حالا ثابت نشده. شما که جنگای امریکای لاتین یعنی این توقع بی‌معناست، این توقع مطلقاً بی‌معناست. در امریکای لاتین 60 سال است که در این پروسه صلح تروریستا شرکت میکنند، در حکومت های ائتلافی میان دوسه پوست دولتی رو میره باز در کوه میره. ما در کولومبیا شاهد ازی هستیم، در نیکاراگوا هستیم، در وینزویلا هستیم. با واسه که امریکا بسیار نزدیک است، منافع امریکا رو در خطر میندازه، اما هیچ وقت با تروریست ندانستی که تو سالر و یکانه دستاوردی که ایجاد تو دستاورد است، یک دستاوردی است که حکومت افغانستان زیر فشار است. وقتی حکومت میسازی چرا از اسلام میره، چرا طالب حق نمیتی، میگه من میرم که ازش مذاکره میکنم، مرا ملامت نکنه، اونا ملامت است. این یک دستاورد است. طالبایی که از هان مردم فراموش میشن، هویتشان از بین میره، میخوان به این شکل خود مطرح کنن. یعنی دو بخش، شما حرکات حکومت افغانستان هم نمایشی میدانید، حکومت افغانستان هم صادقانه نیست، طالبان هم ناممکن میدانید. ناممکن میدانم، چنانچ از گفت از حرف عبدالوکیل متوکل سه هفته پیش گفت در این صلح چی خواهد داد برای ما حکومت کابل؟ سه پست وزارت؟ طالب به سه پست وزارت قانونی نیست. ما دموکراسی شما فکر نمی که طالب گروهی آمده که به طالب شاید ولسوالی هم نرسه. اجازه بدید گفت که ما دموکراسی شما را قبول نداریم، بیرق شما را قبول نداریم، سرود ملی تان قبول نداره طالب. چطور میتونه بیاد شوکی؟ میخوایم حکومت کابل بگیریم. اما که گرفتن نمیتونه، طالبی وجود نداره، مولا عمر مرده، وقت ضایع کردن است. تشکر. کټوازی سه اوس بغاڅ چې انجینر سه اشاره وکړه چې دا واقعیت ولې چې په دوبه کې د دوی لپاره دفتر پرانستل کیږي یا خبرې کیږي. اول ویل چې څکر طالبان سره خبرې نتیجه نور کوي، دوبه د طالبان لپاره خزای نه ده او اس نقش شل درلودل او د افغانستان د حکومت د حرکت ټول نمایشي حرکت دي. تاسو خبره ده چې نظر د انجینر سه خپل نظر ز بیا هم د انجینر سه نظر ته په احترام سره یو داسې ویل کیږي چې طالبان واحد زعامت نه لري. دا زلی چا سره نه متفق، طالبان مطلق واحد زعامت لري او غد ملا محمد عمر مشرتوب ده. اما اوس ویل کیږي که توازه شپ اختلافات په دوه ډول درې ډول باندې نه نه دا زګور دا ویل کیدل یزان ته خبره ده. زه سی لغه د دینن خبر یم سی اقانی دله هم ملا محمد عمر ته احترام لري، کبل ډله یې هغه ملا محمد عمر ته احترام لري. مو یای سی دوی واحد زعامت نه لري، واحد زعامت دی د ملا محمد عمر تر مشرۍ لاندې واحد زعامت ده. داسې ویل کیږي چې څو کاله کیږي ملا محمد عمر چانه دی ویل کیږي د ملا منصور او اختر منصور زه به یو خبره درته وکړم. د هغه مشر پلویان چې دومره دته معتقد وي چې څو کلونه یې نه وي لیدلی او بیا هم د ده په نامه باندې ځانونه وژني او نور بېګناه انسانان هم وژني. تاریخ کې دا تاریخ ما مثال نه دی لیدلی چې دی وینم نه لیدلی دی نه وي د کوم پیغام دی د خولې نه وي اورېدلی او دوی دی بیا هم دومره ورته وفادار وي. دا یو بې مثاله د طالبانو وفاداري ده. دوی دا یې دنیا ته هغه کړې ده او د پاکستان حکومت ته دا د پاکستان د حکومت یو داسې د دوی یو چل داسې دوی کوشش کوي چې اقانی او ملا محمد عمر ځان ته سره وکړي، امام ملا محمد عمر ځان ته ښیي، اقانی ځان ته ښیي او د ټولو لپاره ځان ته امتیازات واخلي. یوازې دغه هغه ده. بل دلته چې دغه د تورو بیرغو ول افغاني طالبانو تر اوسه پورې تور بیرغونه نه دي اخیستي. ویل کیږي په هلمند کې ملا داوود په دوی مشري لري، ملا داوود تر مشري لاندې ویل کیږي په هلمند کې د ملا داوود تر مشري لاندې څوک راغلي دي؟ ملا رؤوف تر مشري لاندې د طالبانو مخکنی قومندان راغلي. څوک دي راغلي؟ هغه خلک دي چې هغه پاکستان د عملیاتو په نتیجه کې چې له پاکستان راووتلو او د موږ د بې کفایته امنیتي ارګانو چې ټولو
ورته وویل چې دغه خلک راوځي د دغو مخه ونیسئ. نن دوی د غزنی ولایت د ناوې په ولسوالۍ کې دي، د پکتیکا ولایت د مډلي په ولسوالۍ کې دي، د زابل د ولایت درې ولسوالۍ خاک افغان دی، د چوپان دی، درې ولسوالۍ تلته اشاره کوي. یعنې ډېر د زابل په شمولځیو کې ډېر زیات دی هغه دي. دغه له مکملو کورنیو سره راغلي، دا خو له اسمانه نه راغلو، دا خو دغه د پاکستانه چې راواړول دلته رالو، مګر د موږ ځواکونو هغه نه ورته وکوو. د ستراتیژیکو مایدو خبره تا وکوله، ډېره ځوابونه به انجینر صاحب وویل چې د ستراتیژیک مایدې یوازې موږ له داسې ملکتو سره، مثلا موږ پاکستان، موږ او ایران یو څه سرحدي شخړې سره لرو، د اوبو یا د مځکې له دغو سره موږ ستراتیژیک یو پوښتنه وکړمه د ستراتیژیکو همکاریو په اړه باندې، که لنډ ځواب راکړه. هغه دا دی کټوازی صاحب، چې هر هېواد سره چې ستراتیژیک تړون لاسلیک کېږي، دغه توقع دو طرفه وي. کله چې امارات اوس ژمنه کوي چې زه په دغو برخو کې همکاري کوم، طبعاً امارات هم یو څه غواړي. آیا افغانستان دغه توانایي لري چې د ټولو هېوادونو سره اړیکې او دغه ستراتیژیکو تړونو په مطابق باندې یو ډول اړیکې وپالي؟ معقوله خبره ده. دته موږ د مملکت افغانستان هم د هغو مملکتو اقتصادي، سیاسي او د دوی هغه قدرت ته ګوري، د هغه قدرت په اندازه باندې له دوی سره هغه اړیکې خپلې ساتي. مثلا د موږ د امریکا له متحده ایالاتو سره ستراتیژیک تړون یو ډول ارزښت لري، له عربي اماراتو سره ستراتیژیک تړون بل ډول. ستراتیژیک تړون د اوږدمهاله تړون چې موږ او دوی په اهدافو کې سره یو شی دي، موږ او دوی بنسټیز آداب، ستراتیژیک آداب، بنسټیز آداب هم یو دي. د موږ او د پاکستان، د موږ او د ایران بنسټیز آداب یو نه دي. موږ اختلافونه سره لرو، نو موږ نشو کولای چې موږ دغه ورسره وتړو. د مهمه خبره بله دا ده چې کله چې اوس انجینر صاحب یاست، ترورستان هېڅکله نشي کېدای چې دلته راشي او په حکومت کې ترورست سره سوله نشي کېدلی. ګوره، ترورست که موږ تاسې وګورو، له دننه څخه تقریبا څو کاله مخکې دغه اوس په حکومت کې دي چې مجاهدین دي، دغه هم د ترورستانو په نامه باندې یادېدل. دا هم د ترورستانو په نامه باندې یادېدل چې دا ترورستان دي. نو دا هم بیا باید چې دغه حکومت ته نه وای راغلي، دا هم باید چې دلته نه وای راغلي. نه نه نه، ګوره نه نه، د مارس خو واروه دوی ته دغه د خبرو داسې دوی هغو خبره نه منله، له هغو په منځ کې ګډوډي وه. د هغو یا هغه خارجي دښمنانو نه پرېښوولو، هغه بل چا نه پرېښوو. هغو غوښتنیولو ته آمادګي لري، اما سولې ته آمادګي نه لري. ګوره دا اول د تروریزم تعریف ډېر مشکل تعریف ده. دا د تروریزم تعریف دومره سخت ده چې اسانه نه ده. تروریزم بل اوس دغه خلک چې مثلا موږ ورته کله د ما او تا رئیس جمهور ورته مرور وروریا، کله د ما او تا رئیس جمهور سیاسي مخالف ورته یې، ما عرض واروه، ما او تا دلته د یوه میزه چې داسې خبره کوو چې دا تروریست ده، دا باید وشړل چې دغته هېڅ خبرو ته ضرورت نشته. حکومت هم نمایشي یو عمل کوي، دی هم نمایشي یو عمل کوي. نه دغسې هم نه ده، د دې سره زه بالکل نه یې موافق سي. حکومت دا نمایشي عمل کوي، هغه د افغانستان اوسېدونکي دي، افغانان دي، د افغانستان د خاورې دي، په افغانستان کې دغسې حق لري. که چېرته دوی خلک وزلي دي، رښتیا یې وزلي دي، که دوی دا وطن وران کړی ده، رښتیا یې وران کړی ده. مګر نن چې په دغه وطن باندې مسلط دي، په دغه هېواد باندې چې نن حکومت کوي، دغو هم وطن هم وران کړی ده، دغو خلک هم وزلي دي، دغو دغه پلونه هم وران کړي دي، دغو دغه مکتبونه هم سوځلي دي. څه دوی کړي دي؟ هغه یې هم کړي دي. که چیرې تروریزم تعریف یې نو چې په هغو باندې تطبیقېږي، په دغو دین تطبیق شي. او که نه یې، هغه افغانان دي، هغو ته باید چې د دې وخت ورکړي چې د افغانستان ته یک جمله میګرم به عنوان جنبندي، چې زیره کټوازی صاحب اشاره کړې که اگر تروریست هم هستن حق دارن گفتگو شه و باید از جنگ دست بکشه. زما په ګمان باندې چې دغه پروسه په تاریخ کې کوم مثبت پایله نه لري. تروریستان هېڅکله صداقت نه لري. دوی داسې اهداف لري چې باید قدرت ورته خوشی کړي. په اشتراکي قدرت یا ائتلاف باورمن نه دي، صادق نه دي. که په ائتلافي حکومت کې راشي، دغه حکومت اقتصاد سقوط کوي، اجتماعي ودې له پښو نه غورځېږي، امنیت نه راځي. بهتره دا ده چې دوی سره دغه پروژه په قطه په کلکه رد کړو. لکه چې پخپله آمد کرزی ویلی چې زما اشتباه دا و چې زه منم، اعتراف کوم چې دغه پروسه غلط پروسه و. زما وخت ټول مرسی انجینر نه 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 نه، دوی سره کوم شی چې لازم دی، یعنی خپل اردو باندې باور ولرو چې دوی ته مجبور کړي چې سوله وکړي، اما دوی ته په قدرت کې د اشتراک وخت ورنه کړو. من کوم تاسو لازم ناطقی صاحب، شما به یې حرف موافق هستین که در جای اگر به طالبان دفتر باز میشه، بخصوص که حالا ما
دفتر دوبای بحث میکنیم، گفتن که با توریست صلح نمیشه، توریست میخواد یک حکومت یا کشور به زور بگیره نه از راه مذاکره. ببینید مسئله صلح یک مسئله است که ما باید به دنبالش باشیم. صلح یک مسئله انسانی هست، یک مسئله اعتقادی هم هست. ما باید در هر جایی که در اونجا بفهمیم که صلح امکانش هست به دنبال زو باشیم. یک مثلا صلح ما نمیتونیم رد بکنیم. نکته دومی که هست که ارزش هایی که ما داریم و نظام سیاسی که داریم مهم اینه که قربانی از اون مثلا نکنیم، یعنی با حفظ ارزش های نظام سیاسی خو ما در هر جایی که یک کسی پرچم صلح بالا میکنه باید بریم دستش رو بگیریم و از این طریق به جنگ خاتمه بدیم. این مسئله مهمی ماست. تشکر شلگری سپاس پاپای که استاسو نظر آورد. از خدا سوای ملک مخکسی مو وکد افغانستان خلق پر شرایط که صلح غواړي دا سمو وس ترورستان دا دلس کله ترورست یا دا و دا ترورست تعریف نوسو نه نغه امریکا س دلته ترورست په سراغلی و از مو کورونا یوران کان از مو په جنازو بمبارونه وکړ دی واده مراسم بمبار وک خځو ماشومان په کورو کې سپو یو خلل نه نغه وایي طالبان زموږ د خمانان موږ نه تعقیب وو دغه افغانان سننم ګونتنامو کې پراته دی هغه مخکې ما وایي سره خلاص پاکستان کې په افغانستان په حکومت کې دا کفایت نه وس دغه نه د سولې پرابطه باندې مرسته کړی وای یا دغه کوم قانون باندې دې افغانان نن هم د ګونتنامو په دغه کې به مسولیت د ګونتنامو کې پراته دي د افغانستان تیر حکومت دا کفایت نه درلودل چې سولې افغانستان ته راولي وای د افغانان ټول که په زور باندې کېدای کوم د منطقې ژاندارم غواړو کوم قوت غواړو 50 ممالک دلته راغلي وو نه د ترورستان د دوی پیستله ایسته کړو نه یې مهار کړو نه یې دا جنګ ختم ډېره مننه په لنډه توګه باندې یوه خبره به زه وکړم زه انجینر صاحب ته دا نه یم چې طالب دې له وسلې سره دلته راشي طالب چې راځي بل مخالف چې راځي حزب اسلامي وال چې راځي هر څوک چې راځي هغه دلته د یوه افغان پایس راځي بل درته کوم که څوک دا شرایط ورته ږدي چې ته به دلته راځي هسې به ګرځې والله چې دغه افغانستان ټول هم سره سلا کوي که هغه کسان هغه بیا افغانان دي هغه بیا څوک نشي تسلیمولی. ډیره مننه کوم ستاسو ټولنه چې په دې بحث کې مې ګډون وکړ. کور ودان په دې باندې بحث کېږي چې په دوبۍ کې به د طالبانو لپاره دفتر پرانستل کېږي، د قطر دفتر به تړل کېږي او طالبان به له دغه دفتر څخه خپلو مذاکراتو ته دوام ورکوي. دا چې واقعا دا دفتر پرانستل کېږي که نه، طالبان دې دفتر ته حاضریږي، مذاکرات پر مخ وړي که نه، دا مذاکرات نتیجه ورکوي که نه، دا به راتلونکي روښانه شي. تر بیا د خدای په امان.